25 دسمبر 1876 کې قائد اعظم پاتې شو. زمونږ فرست گورنر جنرل د هغې نه مخکې چې زه خپل موضوع لرا شم قائد اعظم په باره کې تاسو ته څه ووایم. زه ستاسو سټوډنټان چې مونږ خپل رهبر زمونږ رهنما کم چې تیر شوي دي کم چې موجود دي او کم چې آینده دي تیر شوي هغه دي چې هغوی زمونږ لپاره زمونږ د ملک لپاره زمونږ د دین لپاره هغوی کار کړی دی. هغه خو تیر شوي دي او زمونږ لپاره یې خپل سنهري کم اصول چې دي هغه پرېښي دي. بل کم چې موجوده دي زمونږ لپاره کار کوي زمونږ د ملک لپاره کوي. لکه اگزامپل ډاکټر عبدالقدیر خان هغه موجود دی، ډاکټر عبدالسلام هغه موجود دی. زمونږ عمل نن د هغه په وجه باندې چې دی مونږ په دنیا کې هغه خلک څه وایي اوچته غړی چې دی هغه مونږ ګرځو او د امریکا په شان دی د روس په شان دی د چاینا په شان دی ملکونو سره چې دی مونږ فیس ټو فیس او په سترګو کې سترګې واچو او د هغوی سره خبرې کوو. سبا به دا خلک نه تاسو به مونږ به یو د دې قوم لیډر به تاسو به انجینران یئ تاسو به ډاکټران یئ تاسو به پروفیسران یئ تاسو به د دې ملک پرایم منسټر به یئ تاسو به چیف منسټر به یئ تاسو به نور وزارتونه ستاسو سره په لاس کې. خو چې دې ځای نه زمونږ دا عزم او اراده یي. وایي شاعر فرمایي او زما هم د زړه دا اواز دی ایا سی اکثر ما کوي اکثر شي ما دا اواز کوي نو ما دا اشعار وای او دا زما ډیر زیات خوښ دي. نو زه هغه ستاسو سره شیر کوم او په هغې کې دننه یو میسج پروت دی. کوم چې واله دي په اردو باندې به ټول پوهېږي کوم چې نه پوهېږي نو خیر هغه به ډایرکټ پوه شي. پاکستان اراده بی پاکستان یقین بی ہے پاکستان اراده بی پاکستان یقین بی ہے پاکستان نظریہ بھی پاکستان زمین بھی ہے رنگ برنگی دنیا میں اس کی پہچان ہے میں بھی پاکستان ہوں تو بھی پاکستان. دننا 70 سال مخکی 71 سال مخکی ہاگا خلق چنن پا افغانستان کی ناستی نن پا بنگلہ دیش کی ناستی اوزان خوی غٹ غٹ علیمان ہوئی او ځان ته وایي د یورپ ماهر خلک وي هغو بس وي. قائد اعظم ته مونږ قائد اعظم وایي هغو به ورته کافر اعظم وي. دا ناپوهه دی دی نه پوهېږي دی مسلمانان چې دی هغه ختموي. او چې کله پاکستان جوړ شو په 1947 کې جواهر لال نهرو هغه وایي چې پاکستان به اتلیست شپږ میاشت چې دی به په مخ د دنیا وي او دی به ختم شي. نن 71 سال بعد هم پاکستان ژوندی دی پاکستان موجود دی پاکستان مئی او دا د چا کوششونو دا د هغه سړي کوششونو چې په هغه باندې ټیوي بیماري وه هغه وچ کلکو خو د هغه سره ذهن و د هغه سره سوچ و د هغه سره عزم و د هغه سره اراده وه. نن تاسو چې کوم یو ناستې دلته کې زمونږ معزز ټیچرز زمونږ سټوډنټان په تاسو کې هم هغه عزم قائد اعظم فرمایي وای زه ډیسیژن اخلم زه ډیسیژن اخلم خو ماته دا پته نشته چې زه کومه فیصله چې کوم کوم ډیسیژن چې اخلم چې دا کار به کوو چې آیا دا صحیح دی او که غلط دی. خو وایي زه به څه کوم هغه به صحیح جوړوم. قائد اعظم څه وایي زه به هغه کار صحیح جوړوم. دغه شان دي مونږ په خپل اراده کې د هغه اراده دا وه هغه خپل ډاکټر ته وایي چې ته به داسې نه وې د چا په مخ کې به داسې نه وې چې دته دا بیماري ده. وایي که دا کافر دا هندوان دا انګلینډ والا انګریزان خبر شو چې یاره دته دا بیماري ده نو دومره دا پاکستان کم مشن چې دی کم تحریک چې دی دا به څه کي دا به اخلی چې هلته وي وایي راغونډ به یې کي او ټول تال مټول به کوي نن نه سبا سبا نو بل سبا او په دې دا کې به زه ختم شم او زما دا علامه اقبال خود چی ده او زما کم کوشش چی ده هغه به داسې پاتې شي. زمونږ لپاره یې دومره محنتونه کړي دي دومره سوچ فکر یې کړی دی او نن چې ده هغه
می ومن ته میراویږي د هغه د مهنت پیر جماعت علی شاه ټول زموږ ټیچرز په پیژني هغه د هغه وخت ولی الله هغه نه تفوس کوي چې څاره قید اعظم په باره کې څه خیال دی هغه ورته فرمایي چې دا د الله ولی دی امیر ملت د هغه نه خلک سوال کوي چې د ده خو کلین شیو کوي اردو ولا نه ورځي په انګریزۍ باندې لګیا دی اردو هم صحیح نه وایي که نه سم چې بلاول بټ وایي اردو ولا هم صحیح نه ورځي زیاتره هغه تقریر چې دی هغه په انګلیش باندې دی نو ته بیا څنګه د ده ساید اخلي او د ده سره ولاړې هغه ورته فرمایي وایي تاسو ته دا پته نشته وایي دی زمونږ کار کوي دی د الله او د رسول کار کوي صلی الله علیه وسلم ځکه پاکستان چې دی هغه په 27 رمضان المبارک باندې الله رب العزت په وجود او په پاکستان د دنیا په نقشه کې راوستو او وایي ورته چې دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ډیوټۍ باندې دی قائد اعظم امیر ملت هغه لا جاینماز ولیږو تسبیح ولا ولی ګولی او قرآن مجید ورته ورولی وو وایي چې کله قائد اعظم رحمت الله علیه هغه ته دا درې څیزونه میلاو شو نو هغه په جواب کې خط ولیږو او فرمایي ورته قائد امیر ملت وایي تا ما ته قرآن مجید ته دې لپاره راولیږو چې څوک د الله رب العزت کمرا لیگل قانون چی ده ده هغه پا سمجھ کی نئی هغه پا هغه قانون نپویگی وی تا ما تری ده پار روالی گو چیزا ده اللہ رب العزت قانون ده اللہ رب العزت قرآن چی ده هغه پا دی ملک کی چی ده نافذ کم تا ما تا جای نماز ده ده پار روالی گو چیزو ده اللہ رب العزت اطاعت نکی ده هغه قوم چی ده ده هغه اطاعت نکی مل تا مره تسبیح د دې لپاره راولي ګل چې څوک په نبی علیه الصلاه والسلام باندې درود شریف نه وایي نو الله رب العزت په هغه باندې رحمت چې دی هغه نه نازل دی امیر ملت فرمایي وایي قسم دی وایي قائد اعظم چې دی هغه د الله ولی دی وایي دا خبرې ما ته الله رب العزت زما په زړه کې اچولی دی چې داسې وکړه او وایي ما ته چا په مخ کې د هغې ذکر نه و کړی وای ما هغه لا غشزونه چې دی هغه ولېږل وای دا غي حد دراغه وای ما ته پته ولېږل چې زما په زړه کې چې سو الله رب العزت هغه په زړه کې هم اچولو او ما نه چې څنګه وخته دا غي جواب چې دی ما ته راغی مولانا شفیع رحمت الله علیه دا هغه یو کس ته پوسو وای تا د شپې شپې څنګه بدل شو ځکه چې هغه د قائد اعظم مخالفت کو او مخالفه چې کله سحر را پاسه نو را قائد اعظم رحمت الله علیه سره سو اتحاد وکړو دا هغه سره یې یکجهتي اظهار وکړو او دا هغه سره په تحریک پاکستان کې شرکت وکړو نو ایته د شپې شپې څنګه بدل شو هغه ورته وایي وایي زه هم نه دا خلاف وم وایي ما نبی علیه الصلاه والسلام په خوب کې ولید او وایي قائد اعظم رحمت الله علیه د هغه په خوا کې ولاړ دی او هغه ورته فرمایي وایي ما ته فرمایي مولانا شبی رحمت الله فرمایي وایي ما ته فرمایي چې ته د مخالفت مکوه دی زما کار کوي نن د هغه په باره کې زمونږ څومره سوچونه دي موږ ته پته شته چې آیا زمونږ یو لیډر داسې تیر شوی دی څوک څه وایي څوک څه ولې اصل وجه دا ده چې موږ ته د هغه تاریخ پته نشته موږ خو چوټي کوو تاسو به پرون چوټي کړی دی تاسو ته پته وه چې پرون چوټي تاسو د چا نه تفوس کړی دی تاسو چېرته خپل له مشرانو نه تفوس کړی دی چې نن زمونږ سکول چوټي ولې ده موږ خپل د تاریخ نه نه یو خبر من د خپل له تاریخ پته نشته ولی علامه اقبال رحمت الله علیه فرمایي خودی کو کر بلند اتنا کہ هر تقدیر سے پہلے خودی کو کر بلند اتنا کہ هر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیرا رضا کیا ہے نن ولی مونږ راسو کم خلکو چې ځان پیژندل او نن هغه دنیا پیژني تاسو خپل ځان او پیژنئ تاسو به هم دنیا پیژني نو ان شاء الله داسې به کوو کنه خپل ځان به پیژنو قائد اعظم رحمت الله علیه چې کوم اصول دي د هغه اصول څه دي د هغه د ټولو نه غټ اصول دي ایمان اتحاد او تنظیم
ایمان اتحاد او تنظیم او رازی چطول حق کم دسر سید احمد خان دو قومی نظریه دا علام اقبال رحمت الله علیه خاف دا قائد اعظم رحمت الله علیه حق محنت چنان منگا پاقی مزی کو او منگ تا ازادی دا خلق کوئی ازادی دا سلا په پاکستان کې دا چللی په پاکستان کې نن دا چللی چې مونږ په ازادانه سره څه کوو ازان کوو په ازادانه سره مونږ څه کوو خپل جوماتونو ته ځو په ازادانه سره مونږ د دین محنت کوو په تبلیغ جوماتونه ګرځي د دین محنت کیږي دا زمونږ لپاره غټه ازادي ده که نه ده دا پابندي به مونږ شته چې تاسو قرآن مې زده کوئ دا پابندي به مونږ شته چې په تاسو بانګ ووایئ ازان مه کوئ په تېزه باندې په تاسو باندې دا پابندي شته چې تاسو له دین تبلیغ مه کوئ بهر ملکونو ته لاړ شئ افغانستان نن په هغې کې انګریزان دي انډیا په هغې کې زموږ نه زیات مسلمانان دي زموږ نه پاکستان نه زیات مسلمانان چې دي هغه په انډیا کې موجود دي خو نن هغوی ته ووایئ تاسو به غوی نه حلالوئ نن هغوی ته ووایئ تاسو به جوماتونه نه ابادوئ نن هغوی له په اسمبلۍ کې ځای نه ورکئ ولې ځکه چې هغوی په اقلیت کې دي هغه ملک چې دی هغه د هندوانو دی هندوانو ته اجازت شته مسلمانانو ته نشته نن موږ ملک چې دی هغه د مسلمانانو دی او دا د هغه مشرانو هغه محنت دی نو انشاءالله موږ به خپل سبق وایو خپل محنت به کوو خپل د ملک خپل د مشرانو خپل د والدینو د هغوی نوم به روښانه کوو انشاءالله داسې به کوو که نه قائد اعظم رحمت الله علیه وفات شوی که نه تاسو نه تاسو کوم څو به کیسه نور چاله ورزی لاس چا څه ورز او مات ګوت دا 1940 سنوم دې سم عدنان زمونږ په سکول کې 220 سټوډنټس دي ولې مونږ ته دا پته نشته دا زمونږ کمزوري ده او بیا ستاسو کمزوري ده تاسو چوټي کوئ خو تپوس نه کوئ قائد اعظم رحمت الله علیه وفات شوی په 11 سپتمبر 1948 کې د پاکستان ازادېدو نه بعد انشاءالله مونږ به ښه خپل د مشرانو سټوري کوو او ډېر تخلیق وګدون شو زما خو دومره اراده نه